ډیره دردناکه واقعه رامخته شوې ده چې په پېښور کې احمد زلمی چې عمر یې 19 کاله و ډېر بېدردۍ سره قتل شوی دی. دوستانو د احمد زلمی ګناه شوه چې دومره بېدردۍ سره قتل کېدو. خو چېرې تاسو د دې پوره معلومات نه ځان خبرول غواړئ که اوسه پورې چا زموږ د چینل مخه نه وي سبسکرایب کړې خو موږ زموږ د چینل مخه سبسکرایب کړئ تر نشان څخه مخه ووهئ چې زموږ هر یوه نوې معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ سره میلاوي. دوستانو دا واقعه په پېښور حیات آباد کې رامخته شوې ده چې یو احمد نومي زلمی ډېر بېدردۍ سره قتل شوی. د احمد نومي زلمي نه ټوله ګناه نه سپینه ګناه خو بیا هم دومره بېدردۍ سره قتل کېږي چې ټول پېښور پرې جریږي. دوستانو دا واقعه په لومړنۍ روژه باندې رامخته شوې ده چې احمد زلمی چې پلار یې ډاکټر و دا پلار سره په کلینیک کې ناست و. خور ورته ټینګ وکړو چې ما خپل کور ته بوځه. نو چې کله دا خپلې خور پسې روان شو او خپله خور یې کور ته راوستله نو ده سره په لاس کې یو ګران موبایل و. ډېر قیمت 2.5 لکه روپۍ قیمت و. خو داسې انسان یې وړو چې هغه موبایل باندې به څوک څه وکړي چې احمد نومي زلمی یې دومره ډېر بېدردۍ سره. دوستانو د احمد نومي زلمي را یو نامعلومه سړی راغو د هغه نه یې موبایل اخیستو. خو احمد نومي زلمي ورله موبایل ورکړو خو بیا هم هغه نامعلومه زلمي احمد نومي زلمی دومره بېدردۍ سره قتل کو چې موبایل یې خو ټیم واخیستو خو د ده ځواني یې هم تباه کړله. دوستانو احمد نومي زلمی د خپلې خور ته کړی و. خپله خور یې خپل کور ته راوستله. لومړنۍ روژه وه. د خور خاوند یې چلته تللی و خو دا پلار سره په دغه وخت کې په کلینیک کې ناست و. پلار یې ډاکټر و. دوی خاندان هم لږ مالداره و. خو دغه رنګې چې ویلی کېږي چې د پاسه د باندې غم راځي کو مالداره وي کو غریب وي خو غم راځي. خو دوستانو همدغه رنګې د احمد نومي زلمي سره هم ډېر زیات ظلم شوی دی. کو مالدار دی کو غریب دی ظلم وي. دوستانو اوسه پورې د ده ته لا انصاف نه دی میلاو شوی. هغه نامعلومه سړي څوک و چې د احمد نه یې ګران موبایل هم واخیستو. بیا یې هغه سیمونه مات کړي دي چې کله هغه سیمونو پسې سکینینګ شروع کړو نو هغه سیمونه نه وو لکه چې هغه مات شوي وو. خو هغه د احمد نومي زلمي داسې ځواني تباه کړله چې داسې ځواني چا هم نه وي تباه کړې. دوستانو احمد نومي زلمي سره ډېر زیات ظلم شوی دی. اوسه پورې هغه نامعلوم کسان دي. دا به کله معلومیږي اوسه پورې د دې څه پته نه لګي. دا وه زموږ نننۍ ویډیو که زموږ دا ویډیو مو خوښه شوي وي زموږ د چینل مخه سبسکرایب کړئ تر نشان څخه مخه ووهئ چې زموږ هر یوه نوې معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ سره میلاویږي. والسلام.